پکم ورس چې حجاج کرام په میدان عرفات کې غونډیږي او اغي په میدان د عرفات کې د حج رکن عظیم ادا کوي چې هغه وقوف د عرفې دی. نو دغه ورځ ته ورځ د عرفې ویلی شي. اوس د عرفې ورځ دا د روانې جمعې ورځ راځي. را روانه جمعې ورځ دا ورځ د عرفې ده. سکل حج اکبر دی او حدیث د بحقی دی. نورم ډیر مفسرین او محدثین ذکر کړي نبی علیہ السلام فرمای یو حج اکبر دا او یو قبول شو حجونو برابر اجر او ثواب لري. یاد ساته الله خود مونږ تاسو تم په جون کې دارا نصیب وګرځولې. دا تقریبا لست کال بعد یو ځل راځي آسی حج اکبر ورځ شپو کې فرق راځي دی چلیږي. نو سکه کالم حج اکبر دی. الله دې زمونږ استادو په کې برخې او نصیب وکړلې کې در کې کمی نشته. یقین په الله کوسم لاوره دشته دی. داړو مدا سر راپورته شي همغوی چې خدای ته ویني ګوري. نو اسباب نشته وسایل نشته. بس چې پرې دې را کړې وس بالوته وي ټولو نه مخکې والته تلی وي. بس الله تعالی ته زمونږ د زړه هغه ارادې ښه معلومې دي. د عرفې په ورځ باندې روژه نیول څومره ثواب لري نبی علیہ السلام مبارک فرمایي. د مسلم شریف حدیث دی ابي قتاده رضی الله تعالی عنہ د مرویاتونه تے مبارک فرمائی نبی علیہ السلام نے چا تپوسو کو عن سوم یوم عرفہ. تے نبی علیہ السلام نے چا پختنو کہ جی قربان دا عرفی دا روجی صف زلت تے سا ثواب دے. قال مبارک ورطا فرمائی یکفر سنة الماضیتا والباقیتا. مبارک فرمائی دا ترشوی یو کال او دا راتلن کی یو کال دا دو کالو گناہ اللہ تعالی دا دی یوی روجی دا نیو دا برکتنا بندتا معاف کر زیاد ساتا. بعض خلق وی سک او دا حجانو عرفه دا و دی پسی بیا زمونگ عرفه دا. اسلام کی غم دا یو عرفه دا. کده چی حجان پا میدان دا عرفات کرا غنڈی که بس اندغ عرفه وی. بلا عرفه خو نشتا. تاسو که روجه نیسی نو در روان جمعی پورس خو خام خواه دا عرفی روجه و نیسی. خام خواهیو نیسی. ورس دا عرفی بم وی ورس دا جمعی بم وی. اللہ تعالی بدا نرازیش دیر لوی اجر بدل اخلی درکی. در روان جمعی پورس عرفه رازی. حجان بے انشاءاللہ پا میدان دا عرفات کی. دویم نمبر حدیث مبارک کی نبی علیہ السلام دا سے فرمائی پر روید دیمان بے حقیق کی رازی بی بی عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول. نبی علیہ السلام مبارک با فرمائیل سویام یوم عرفتا کسویام الف یوم. کم انسان چیز عرفی یو روجو نسی اللہ تعالیٰ دا دی یوی روجی بدلد زر روجو برابر ورطور نصیب گرز. تو یو روجه نیسا زما رب کریم بده زر روجو ثواب دل در کئی. مونگ نفلی منز کو خو نفلی روجی نیسو. نفلی روجو تا مومن ملا ماتی